له افغانستان څخه په ټاکل نیټه د امریکایي سرتیرو د نه وتلو پر وړاندې د طالبانو له خبرداري وروسته د امریکا حکومت پریکړه کړې چې د خپلو سرتیرو د خوندي اېستلو لپاره افغانستان ته نور سرتیري واستوي. د امریکا دفاع وزارت ویاند ویلي د افغانستان شرایطو او شته احتمالي ګواښونو ته په پام اړتیا ده چې د لنډې مودې لپاره افغانستان ته لوجستیکي انجینران او د ځواکونو یوه برخه واستول شي څو د سرتیرو د اېستلو بهیر خوندي ترسره شي. That for a short period of time there will have to be some additionally خای د لنډ مودل لپاره لوجستیکی او انجینری ملاتړ او د ځواکونو د وی برخې د استول لپاره اړتیا احساس شي. د افغانستان وضعیت د عراق په څیر نه دی، د هغې سیمې خصوصیات نه لري، په وچه کې یو ایثار هیواد دی او د ځواکونو له وتلو سره د مقاومت او مخالفت احتمال شته دی. د امریکا دفاع وزارت ویاند په ټینګار سره ویلي چې اوس وخت کې افغان ځواکونه په ځانګړي ډول هوایي ځواک د شته ګواښونو پر وړاندې د مبارزې وړتیا لري او ظرفیتونه یې تر پخوا لوړ شوي. د امریکا دفاع وزارت ویاند یو ځل بیا ویلي طالبان باید د امریکا د حکومت خبرداری جدي وګڼي او که پر امریکایي سرتیرو برید وشي نو سخت ځواب به ورکړل شي. موږ د هغوی یعنی طالبانو د ګواښونو شاهدان یو او دا به بې پروایي وي چې دغه ګواښونه جدي ونه ګڼو. طالبانو به هم بې پروایي کړي وي که د ولسمشر جو بایډن او دفاع وزیر خبرداری جدي ونه ګڼي. دواړو په څرګند ډول ویلي چې زموږ د پوځیانو او یا متحدینو د وتلو پر بهیر هر ډول برید ته به قوي ځواب ورکړل شي. دا مهال په افغانستان کې شاوخوا 1500 بهرني سرتیري حضور لري چې له افغان ځواکونو سره د روزنې، سلام مشورو او تجهیز په برخو کې همکاري کوي او په ځینو عملیاتو کې له افغان ځواکونو څخه هوایي ملاتړ هم کوي. له دې وړاندې طالبانو ویلي و چې امریکا په ټاکل نیټه د سرتیرو په نه اېستلو سره د دوحې توافقنامه نقض کړې او دوی ته د هر ډول اقدام لاره خلاصه کړې ده.